سردار ولی او عبدالرشید د کندهار د ارغنداب ولسوالۍ د نګهان د کلي اوسیدونکي دي. دوی وایي د نشې توکو د پلورونکو له لاسه په نشه اخته سوي او اوس یې ژوند له ستونزو سره مخ دي. دوی وایي ساکیان په ازاد ډول ورباندې نشې توکي پلوري او ځوانان د نشې توکو کارولو ته هڅوي. په نشه روږدي دغه ځوانان له دولته غواړي چې د نشې توکو پلورونکي ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. په کلي وطن کې موږ داسې نشې او شیان خرڅېږي، خلک په خبر دي. نو که دا شیان نه وای په کلي کې، یا تاریخ موږ نه کرلی، یا دا شیان خلکو نه خرڅولی، یا حکومت غږ ورته کولی، یا د کلي مشرانو، یا قومندانانو، یا د شورا خلکو، یا د ولایت شورا، یا د ولسوالۍ شورا، خو هیڅوک غږ نه ورته کوي. نو نشې همدلته تاریخ کره کېږي، همدا پوډر خرڅېږي، همدلته خلک کاري. د وطن مشرانو او حکومت اول دغه د وطن ساکیان پسې واخلي، یا مخنیوی وکړي. کنه نو خو به موږ دغسې در په درې پنځه نور په اخته کېږي، پنځه سوه په اخته کېږي. په عینې وخت کې د حاجي عبدالحق نوم د کندهار د ارغنداب ولسوالۍ قومي مشر مني چې په دغه ولسوالۍ کې نشي موادو ته لاسرسی اسانه دی. چې په ټول افغانستان کې کار بند شي او د روینې کارخانې خراب شي او چې هغه خراب شي، نو بیا دا څوک بیا د چا سره رانیسي او پر چا بیا خرڅ کړي چې ګر سره نیستی شي. او که یو سړی معمولي وي نو بل ملک ته نشي پسې تللی، که تللی په بستا ولایت کې به یو نفر پسې ځي. بل خوا د کندهار د امنیې قومندانۍ چارواکي وایي د نشه یي توکو په وړاندې مبارزه د دولت له لومړیتوبونو څخه ده او د هغو کسانو په وړاندې اقدام کوي چې نشه یي توکي پلوري او یا یې هم د کښ هڅه کوي. اوس هم دغه لړۍ په دغه شکل باندې ادامه لري. په هر نقطه او په هر سیمه کې که چیرته ساکي، چیرته د مخدره توکو پلورونکي کاروباریان، د هغوی دپاره هم موږ اقدامات کوو، د هغوی د نیولو دپاره بشپړ چمتووالی لرو. خو بیا مو هم له خلکو هیله او غوښتنه دغه ده چې په مستقیم ډول د خپلو امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. په نشه د روږدو کسانو د درملنې لپاره کم امکانات، نشه یي توکو ته اسانه لاسرسی، فقر، بېوزلي او کم کاري فرصتونه په نشه د اخته کېدو لوی لاملونه یاد سوي.